kalau pergi tahu tu. Kau kena ada suruh kepada hosting. Da, us dem da nur margari dui sa video ganyo picture yu basi. Da hair asara yaar program khatam shu. Aw us da hal na khul department tarawan yu class ta. هر سره زمون د کالج کم پیرویل کم ویل کم پارٹی چوا نو هغه اختتام ته رسیدا او امید لرم چې تاسو به زما دا ویډیو خوښ شوی نو زما دا ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او ورسره زما چینل د رحمان اتمازه هم سبسکرایب کړئ بل آیکن هم پریس کړئ چې زما کوم نه ویډیو راځي چې دا غوړم به نوټیفیکیشن تاسو ته راځي ډیر مننه